کئی با دا سود لین دین، خود دغی دا سود لین دین او دغی معاملاتو لا نم با دا حلال ورکڑیشی، کلوی دا پراپٹ تے او کلوی دا منافع دا او دا فائدہ دا، اگرچہ وی سود خواغیل نم دا حلال ورکڑی. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تا دا نزدے زمانی نشانات بیان کری دی. نن کمونگ اگورو نو دغا نشانات تقریباً اکثر چو گوری نو دغا نشانات واقع شوی دی. دستا طول نظام آغا سودی نظام دے، او دغی سودی نظام لا نم آغا دا سی ورکڑے شوی دے چی سو کوئی دا منافع دا او سوک فتو پسی گرزی جی وی ما سر فتو دا بل وی ما سر فتو دا. چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چی زان دا او حلاکون کی گناہون نا اساتے او یو پا دغی گناہ کی وَأَكْلُ الرِّبَا اغا خوراک دا سود دے کول دا سود دی نبیا دا فتوو ضرورت نرا پیخی گی چی تکل یو لزی او فتو آخلی او کل بل لزی او فتو آخلی. قرآن کو کتیشی احادیث مبارکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اکتیشی دا تا مزمت دا دی بیمارے او تا مزمت دا دی گناہ او دا دی فتنے برا مخامخ شی او شاید چستا پزڑکے یرا خوف خداوندی پیدا شی چی زرد حرامو مرتکب شما دا یو رز راتلون کے دا اللہ تا پورتکی گم بیا ما زمان سر سمعاملہ بکی گی او زب رب کریم لس جواب ورکم سنگو بمخامخ کے. قرآن مزمت بیانی لکہ سورة البقرہ دریمی سپاری 275 نمبر آیات ما تلاوت کرو او تقریباً دا طول رکو چو گوری نو دا دا سود پا مزمت باندے اللہ ذکر کردے دا. تقریباً دا ترجمے قرآن ہر چا کرشتا کورتا چلاڑی نو قرآن برا واخلے او سورة البقرہ برو باسی درم سپارا او 215 نمبر آیات نبشورو کے او دا صرف ترجمہ ہو گورا تفسیر دا ضرورت نشتا انشاءاللہ العزیز صرف کا ترجمہ دی اویل دا دی یو رکو نبی ابل جمعہ کے ماتا ہوا ہے چی تا سے ہدایت حاصل شو کا حاصل نشو ہو منگ دا رب قرآن لگوتے چھرتا اڑو. افسوس خدا نے چی قرآن منگ صرف مولا تا پری خیرے قرآن دا مولا سے و دا طالب سے کار دے کیمسٹری فزکس بایو میتھمیٹکس کمپیوٹر سائنس ہو جی نوے ماں پاگی کے خو ایم فل او پی ایچ ڈی کو روانیو خود رب قرآن تا منگ چرتا لانسوا نچولو چی منگ تا رب پا دی قرآن کے دا سب پیغام را کردے بیا وی رجی منگ دیر زلیل شو او دیر کمزوری شو او کافر زمونگ دا برا شو او رس ترو دا برکتون ختمی گی او رس ترو دا رحمتون او خیرون ختمی گی زیم شکرو باز دا کانو باران رو نوری گی. دمر ظلم کو سڑے دا دنیا غیو کتاب سرم نکئی سمر ظلم چی منگ دا رب قرآن سر شروع کردے اے 10 یو ڈائجسٹ و کتاب و رسالت تا معلوم دا چی یو تن آغوی او پا مطلب نہ پوئی گی تا سوک لیبلے چی اخبار پڑھاوئی خدا غی پا مطلب نہ پوئی گی شتا سوک دا سی چی پڑھاوئی نو پا مطلب بے پوئی گی زکر چی پڑھاولی او سڑی لو ورزی لو ستل نو دے بے پا مطلب ہم پوئی گی یو قرآن دے چی مونگے پڑھاو خو پوئی گو پینا دا ظلم نے تو ہر یو تن دا دی حقیقت نستر کے پڑی کڑی دی زتاسو نمالامت کوما
دا زمونږ کمی دی، دا د علماو کمی دی. څه اوبه خړي دي او څه میان ړانده دي، څه ستاسو نروانه ده او څه زمونږ نروانه ده. زه ځان نه وباسم. مولوي صاحب که وګورې نو د خیرات او د صدقات او د زکات او د منځ او د حج او دا ټولې مسلې بیانوي، خو چېرته امت ته دا ونه ویلې چې ځان د رب په قرآن باندې پوهه کړي. هغه هم وخت له دیکه ورکوي او امی وای چې څومره ناخبره دومره ښه ده، که خبر شي بیا به حساب کتاب کیږي که نه. نو امی هم وخت له دیکه ورکوي او مولانا صاحب هم وخت له دیکه ورکوي، نو دواړه به رب ته نه پورته کیږي، جواب به نه ورکوي. زما د دې ټولو خبرو مقصد دا چې صرف دا یو رکو ته ووایه او د ترجمې قرآن کور کې راواخله او وګوره. اللہ رب العزت فرمائی الذین اغا کسان یأکلون الربا چی خریدوی مال د سود لرا لا یقومون نب پاسی پورز د قیامت کے الا کما یقوم اللذی مگر پشان د پاسی دو د حق سڑی یتخبطه الشیطان من المس چی پریشان کڑی وی دلر شیطان د وجه د بیمارینا دے با دا قیامت پورد باندے دا سے پاسیگی لگا پشان دا پیریانی باندے. تاسو دنیا کی خیال کڑے چرتا چا باندے جنات پیریان راغلی سو کم بھی دے چی باغا باندے پیریان راغلی بھی او پیریان و جنات و پریشان کڑی بھی نو داغا سحالی اوچتی گی اور آبغی گی او کل ځان نه ویني وباسي او کل ځان له سترګو کې ګوتې منډي او کله سکی او کله سکی. د قیامت په ورځ خو به ټول پورته کیږي. زه به دی نه پیژنم چې دی څوک دی او دی به دی نه پیژني چې دی څوک دی. ما سیوا د سودخور نه چې سودخور به داسې حالت کې پاسیږي لکه د پیریانی په شان دی چې هر سړی به پیژني چې دا سودخور دی. او بیا مخکې الله رب العزت فرمای چې د قیامت په ورځ په شان د پیریانی به پاسیږي. ولی ذکر د جرم داو ذالک بانهم دا په دی وجه چې یقینا دوی قالو وای دوی انما البيع مثل الربا اے دا تجارت په شان د سود دی. ته خو سود حرام دی نو سود کې هم فائدہ ده او بلی غاڑی تا تجارت کم فائدہ دا. نو عجیبہ خبر دا تجارت حلال دے او سود حرام دے. دے دنیا کم پریشان نہیں کدا کروڑ بسنگشیو یو نیم بسنگشیو 2 کروڑ بسنگشیو 3 کروڑ بسنگشی او دلتا نبا گٹ سنگ راشی او دلتا نبا گٹ سنگ راشی. نو سنگ دا دنیا حالت دا پریشانے دے دا قیامت پورد بم دا سی پاسی کی چی پریشان بھئی لگا دا پیریانی پشان دے. یہ عجیبہ خبر دا تجارت حلال کڑے دے اور سود حرام کڑے دے. اللہ رب العزت فرمائی وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. اے سادہ تجزیہ غلط دا اور سادہ تناسب غلط تے. اللہ وی ماں تجارت حلال کڑے دے او سود میں حرام کڑے دے. او بیا مخ کی اللہ رب العزت فرمائی یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات. اے زمان قانون دارے چھ محقی اللہ تباکی اللہ ختمی اللہ مال د سود ویربی الصدقات او زیادتی اللہ مال د صدقاتو. ظاہر کہ ہم گورو چې د سود مال زیاتیږي او صدقه او خیرات کې که پیسې ورکو نو سوایو کمیږي. رب وی یو ستا په خیال دی او یو زما په خیال دی. ته خو یې کمیږي او د سود پیسې سیوا کیږي. رب وی نا یمحق الله الربا ویربی الصدقات. اے مال د سود الله وی ز تبا کوما او مال د صدقات اللہ و عزت سیوا کوما. او دا تجربم دا
چرته د سودخور بچیان وصیبه تاسو مالدار نه لیدل څوک ما سره اتفاق کوي لاس اوچت کې خیر زما دړه د پاره مو وایي چې کم تاسو لیدلی او تجربه تاسو د ما لیدلی دي د سودخور بچی او که بچی مالداری نو وصیبه چرته مالدار دي دا هغه ټول مال الله تبا کوي او ختمي دا رب قانون دی اخیرونه او برکتونه ختم شي د خپل ملک ته وګوره کړه مونږ اورو دې ملک دادی او دې ملک دادی او دې ملک دادی او بلې غاړې ته بیا هم خیر او برکت نشته ولې نشته ټول معاملات د سود دي ټول لین دین د سود روان دي د خیر او برکت به څنګه نازل شي الله دې زموږ حفاظت وکړي او بیا مخکې الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله اے ایمان والو د الله نه ویریږئ وذروا ما بقي من الربا اے څومره معاملات چې د سود باقی دي هغه ټول څه کې پرېږدئ ختم کړئ ان کنتم مؤمنین کچریه تاسو ایمان والا او مخکې بیا ډیره خطرناکه خبره ده الله فرمایي که تاسو د سود دا معاملې ختم نه کې خبرم شوي او تا د سود دا معاملې ختم نه کې نو فإن لم تفعلوا پس کچره تاسو اونکړه دا کار یعنی سودم پرې نه غوستو فأذنوا بحرب من الله ورسوله اے د الله او د الله د پیغمبر د طرف نه تاسو ته اعلان جنگ ده